بسم الله الرحمن الرحیم. د فورم د جوړونې په لنډمهاله کورس کې تاسو راځي دوهمه ویډیو ګوري او په نوموړې ویډیو کې تاسو ته ښودل کیږي چې د ورډ په پروګرام کې په کومه توګه تاسو کولای شئ یو فورم لپاره ډیزاین جوړ کړئ او بیا وکولای شئ د ډیولپر مینو له لارې په هغه کې بعضې ځایونو کې بلاکس یا قیدونه استعمال کړو تر څو وکولای شئ څوک په ښه توګه دغه فورم په ډکونه کې آنلاین ګټه واخلي. نو د دې لپاره که چیرې تاسې فرض کړئ په مانول شکل که چیرې موږ دا جوړ کړو د یو خاصې ستونزې سره مخ کیږي. فرض که زه مثلا لیکم نیم او په دې ځای کې په دې شکل یو لیک ورکوم چې ما ته ښکاره کړي ولې دا بعضې وخت د آنلاین ډکولو لپاره په تاوان تمامیږي. که مثلا زه نوم ولیکم دلته سپیس ورکوي اغوس کیږي. نو بهتره لار په صورت عموم کې ټول عمر د ټیبل د استعمال د چې د هغه له لارې سره تاسې کولی شئ په هر شکل څه کړئ جوړ کړئ. نو راځو ټیبل ته په دې ځای کې هر څونه مینوګانې چې معلومات ستاسې شته یا په منځ کې فاصله نه ورکوئ هغه په توس پورې اړه لري هغونه اندازه تاسې څه کوئ انتخابوئ. فرض که ما په دې اندازه باندې مینوګانې انتخاب کړلې زه غواړم لږ سایز ورغټ کړم او بیا راسم په هغه ترتیب سره څه وکړم معلومات پکښې ځای کړم. فرض که دلته لاندې راځم زه نیم لیکم فرست نیم به ولیکم بیا یوه خانچه پرېږدئ لاست نیم لیکم دا برخه ځکه پرېږدم چې بیا دا ورسره نږدې کومه فاصله یې لږ منځ کې ځای کې راسي. دلته ټایټل ورکوم یو بلاک یو سیل اتوماتیکلی دا یو را پرېږدئ لاندې مثلا زه دلته غواړم ولیکم ایمیل فاکس ورک فون نمبر. فرض کې یو بل هم ور اضافه کوئ په دې ځای کې دلته مثلا لیکئ موبایل نمبر په دې ځای کې ایډرس او د دې ترڅنګ دلته ډیزیګنیشن ورکوئ یا میریټل سټیټس یا هر معلومات چې مثلا ستاسې په کار وي د هغه مطابق تاسې ورکوئ. فرض که زه په سر کې غواړم یو ټیبل بل هم ور اضافه کړم د ډیټ لپاره چې نن کوم ډیټ دی نو دوې خانچې یوازې ورکوم بیا راځم د دې لپاره ډیزاینینګ ټوله پاته دی چې په ترتیب سره هغه هم چې کیږي ور اضافه کیږي په نورو ویډیو کې مسلسل. فرض که دلته مثلا زه غواړم ډیټ ولیکم د دې ټیبل د جوړولو لپاره راځو چې کوم تخنیکونه په کراره ورباندې استعمال کړو. فرض که زه نور معلومات هم غواړم د دې ترڅنګ د بل ټیبل ور اضافه سي په یو ټیبل کې دې رانسي مثلا په دې ټیبل کې مثلا زه غواړم ور اضافه یې کړم تاسې فرض کې بیا هماغسې د 5 خانچو په اندازه څه کوم ور اضافه کوم هوم ته به راسئ سایز به ور لوی کړئ. د دې ډیزاینینګ ټوله په ترتیب سره پاته دی چې هغه به په نورو ویډیو کې په کراره سره ور اضافه کیږي. فرض که دا یو اپلیکیشن دی مثلا د هیلپ په باره کې مثلا تر سره شوی دی زه غواړم د زموږ کمپنۍ څه وخت جوین کړې ده ډیټا joining data living. فرض که ریزن مثلا ورکوم دی تللی دی او یو فرض که په دې ځای کې زه غواړم چې بر علاوه تر دغه درو نقاطو بل شی هم ورسره اضافه کړم. فرض که میریټل سټیټس غواړم last visit to our company او مثلا د هغې ترڅنګ باندې دا شی چې مې ذکر کړي فرض کړئ هر معلومات چې تاسې غواړئ ستاسو د کمپنۍ په تعلق باندې تاسې څه کولی شئ دلته ور اضافه کولی شئ او لیکای شئ. لاندې مثلا زه یو غواړم یو بل فولډر هم ور اضافه کړم چې هغه یوازې په دفتر پورې تعلق لري چې بیا په دې کې ټول ایډیشن فاته دي چې ټوله منظم توګه سره موږ څه کوو په دې کې ایډیشن کوو. فرض که زه په دې کې شپږ اتونه خانچې چې تاسې ورکوئ په هغه ترتیب سره تاسې څه کولی شئ ور اضافه کولی شئ. فرض که دا ما جوړ کړي په دې ځای کې زه لیکم دا ټیبل ما عین شان د هغه په تخنیک سره غټ کړي دلته به راسئ فار آفیس مثلا دغه برخه یوازې د آفیس لپاره استعمالیږي دوی کار ځینې اخلي. دلته مثلا ورته لیکئ کمنټس contact ID مثلا دلته ورته لیکئ rejection
فرض که په دې تخنیک سره ما یو څو ور اضافه کړي دي او زه نه غواړم دا بل مینو جوړ سره اضافه شي دا لاندې سیل دی اضافه شي هغه ایسته کومه د تخنیک جوړ دی نو د دې لپاره چې اوس په دې کې موږ نوټ ډیزاینینګ وکړو د مخه در مخه چې هغه ته ځو فرض کې پر دې باندې تاسو کلیک وکړئ اول راسي ډیزاین ته د دې سم منظم ټول ډیزاین ایسته کړئ نو بارډر کې ولې بیا هم سم ناراضي خو د دې لپاره چې دا ښکارا سي نو هر یو سیل ته به تاسو لوړ لیکور کړی په دې ترتیب سره دا به تر پای پورې همدغه سي بیا است چې تر څو د هغه لیک پیدا کی بیا د دې لپاره چې په منځ کې چې کومه فاصله موجوده ده هغه تاسو کوچنی کی هم تاسو کولای شئ هغه کې مشکل نه دی دلته ټول همدغه نقطه چې تاسو نږدې کې په منځ کې چې کوم سیل موجودو هغه سیل څه کولای شئ تاسو را کوچنی کولای شئ بیا یاسته دا چې ورنږدې کې تاسو بیا هغه سیل خپل اتوماتیک لیول کې مخ ته تللی شي بیا ولای شي تاسو په دې تخنیک فاصله مثلا ورلنډوي ني د تخنیک سره کیږي د نوموړي ټیبل لپاره عیني په عیني شکل سره بارډر یو ځل ټول ځنیسته کی بیا پر دې ځای باندې تاسو اول کوشش وکړئ چې د ورنږدې کی منظم راسي فاصله یو شکل کې جوړ شي بیا نو ټول ټیبل څخه بارډر ایسته کی او پر هر خط چې دی پر هغه کلیک وي ټاپ لیول کې بارډر ورکړئ تاسو همدغه تخنیک باندې پر خط کې کلیک وهئ ترڅو پر سر د دې عنوان څوک وکولای شي څه ولیکي په دې ترتیب سره جوړ شول فرض که فار افیس یوز اونلی دا زه غواړم ټول په مرج کوم دا فایل دا د سر عنوان یې مثلا ټول سره ځای کوم مرج کوم او دې ته مثلا یو لږ کلر کوم چې دا د نورو څخه مثلا جدا سي لږ هغه رنګ تغییر پیدا کړي چې دا دفتري کوم څه دي چې په دفتر پرې وایي تعلق لري چې هغه کار ځنی اخلي او عین شکل کې دوی څخه بیا فرض که دا اول لیول تاسو کوي رانږدې کوي ارخه په تاسو پورې اړه لري مثلا فرض که کمنټ مثلا ډیره غټه برخه ده کانټاکټ آی ډی لږه برخه ده دا د خواته کوي کمنټ برخه څه کوي تاسو ور اوږده کوي نو بیا راځي پر همدغه ټیبل باندې تاسو کلیک وهئ ډیزاین ته راځي بارډر د دې څخه ټول ایسته کوي او خپل په دغه خط کې کلیک ووهئ ټاپ لیک ورکړئ تاسو لکه دلته چې ورکول کیږي لیک ورکولای شي مثلا دلته هغه بیخي برخه سره ټچ کړی ده کولای شي جدا کی سره یا بل کالم ور اضافه کی چون کې دلته اوس کالم ور اضافه شوی نه دی که تاسو دا سپیکر ورته وکړئ یو بل کالم یا چې ور اضافه شي بیا په دې ځای کې څه کی تغییر بدلیږي لکه مثلا زه غواړم چې په دې ځای کې لیفت سایډ ته یا رائټ سایډ ته مثلا زه غواړم چې کوم کالم ور اضافه کوم د ټوله بیت چې شي کړي مرج کړئ وخت چې مرج کړئ په دا ځای کې نوموړی کالم چې دی مطلق کې د دې څخه بارډر ایسته کړئ اوس نو تاسو کانټاکټ آی ډی ور سره ورځولای شي لنډولای شي تاسو خپل کار دی هغه فاصله په تاسو پورې اړه لري مثلا په دې اندازه دي کانټاکټ آی ډی کوښنه د ریجکشن د سړي په کار راځي پراتلونکو نور ویډیو کې به وګورو چې د ډیولپر لپاره په دې کې کوم نو ډیزاینینګ موږ کولای شو اضافه کړو